السلام علیکم قدرمنو کتونکو د هیفا فاونډیشن له طرفه تاسو ټولو ته هرکلی. قدرمنو کتونکو، هیفا فاونډیشن چې په پاکستان په ټولو سیمو کې کار کوي، په خیبر پښتونخوا کې هیفا فاونډیشن، د هیفا فاونډیشن لومړی مقصد خو دی چې هیلت اینډ ایجوکیشن فار آل، مطلب چې د صحت کوم سهولیات دي، د تعلیم کوم میدان دی، دا د هر چا لپاره. په دې مونږ خیر بعد کې خبرې اترې کوو، خو بهرحال زه به ذکر کوم چې د هیفا خیبر پښتونخوا بیا کوم سیکشن دی، د دې چې کوم دلته تنظیم دی، دلته چې کوم د دې فاونډیشن دی، د دې مختلف دفاتر دي، په دې ټولو به مونږ په وختن فوختن تاسو آګاه کوو چې دا هیفا فاونډیشن دی څه شی، دوی کوي څه، دوی په ملک کې څه کړي دي، دوی کوم سیکټرز دي، د دوی دفتر کوم ځای کې دي، آیا مخکې دوی چې کوم پروژې کار کړی، مخکې به دوی څه کول غواړي، مونږ به خبرې اترې په دې وخت په وخت تاسو سره شیر کوو. خو چونکې دوی چې پنځو کالو لږ به ګراسې هیفا فاونډیشن په ټول پاکستان کې کار کوي، دغه رنګ یې په خیبر پښتونخوا کې چې کوم د دې بیا سیکشن دی، چې کوم برانچ دی، چې کوم د دې سیټ اپ دی، هغه هم د پنځو کالو راسې په هیلت ایجوکیشن، دغه رنګ ورسره ورسره په دې نوې دور کې دوی په ډرګس، آیس، داسې نور ډېر پروجیکټس چې دوی د خیر ښېګڼې کارونه کوي، په دې به مونږ په روانه ورځ کې تاسو سره خبرې اترې کوو، تاسو به مونږ هر قسمه معلومات شیر کوو. خو چونکې نن د هیفا فاونډیشن له اړخه د خوشحالۍ یو دا ډېر غټ مقام دی چې چونکې مخکې دوی سره دا ایډیاز وو، خو دوی داسې یو عملاً سټپ یقینا نو اغستی، نن دا لومړی سټپ دی او دی باقاعده آغاز کیږي. دا سټپ دی څه؟ دا سټپ دی چې نن خیبر پښتونخوا کې هیفا فاونډیشن د هیفا خیبر پښتونخوا په نوم خپل یوټیوب چینل لانچ کړو، د هغې باقاعده آغاز کیږي. او دا ویډیو چې کوم مونږ ریکارډ کوو، خبرې اترې کوو، ګپ شپ زموږ روان دی تاسو سره، نن د هغې آغاز یو دا یقینا لومړی ویډیو ده. دا رنګ د هیفا خیبر پښتونخوا دا به زموږ یوټیوب چینل نوم دی، او مخکې به هم دا نوم وي، د دې بیا خپل یو فیسبوک پیج هم دی، هغه به مونږ تاسو سره شیر کوو، او شیر کړی هم دی یقینا، خو بیا به هم شیر کوو. ورسره ورسره دې ته مونږ ابتدایي طور باندې ټویټر پیج هم جوړ کړی دی، هغه هم دی د هیفا خیبر پښتونخوا په نوم. دغه رنګ به په مستقبل کې زموږ چې کوم ارادې دي، او د هیفا فاونډیشن خیبر پښتونخوا له اړخه چې دغه رنګ به انسټاګرام، ویب سایټ، دا ګامونه به په مزه مزه اخیستل کېږي. نو موږ نن لومړی په دې خبرې اترې کوو، چونکې هیفا فاونډیشن یو ډېر غټه باډي ده، یو ډېر غټ فاونډیشن دی، او په دې باندې چې موږ ډېرې خبرې وکړو یقینا چې هغه به په ډېرې موضوع کې نه ختمیږي، هغه موږ تاسو سره په روانو ورځو کې وختن په وختنه خبرې شیر کوو. او موږ به تاسو ته ښیو چې د هیفا فاونډیشن دی څه، د دې مقصد څه دی، قوم ته څه فایده ده، ډېرې خبرې اترې دي، هغه به انشاءالله تاسو سره زموږ په وخت وخت، او یقینا څه به زموږ نه خبرې تاسو سره نه شیر کېږي. تاسو به موږ راغواړو، تاسو به موږ سره کښېنئ، په دې کې به تاسو موږ سره مرسته کوئ، په دې کې به تاسو موږ له ایډیا راکوئ. خو چونکې نن لومړۍ ورځ ده، نو موږ به زیاتره په دې له ګپ شپ لګوو چې د هیفا فاونډیشن ته دا ضرورت ولې راغی، چې دوی د سوشل میډیا د لارې هم یو قدم واغستو. نو په دې حواله اوس موږ سره موجود دي د هیفا فاونډیشن خیبر پښتونخوا چې کوم سی ای او دی، ډاکټر نثار عادل صاحب، دوی موجود دي. نو یقینا راځئ چې دوی سره خبرې اترې وکړو. ډاکټر صاحب، خبرو اترو هغه د تاسو سره کوم نه هو تاسو ته زه ویل کوم وین ربانی ډاکټر صاحب، درته وایي چې هیفا فاونډیشن څنګه چې ما دې کتونکو ته وښودله، چې د هیفا فاونډیشن باره کې خو به مونږ باقي خبرې په روانه ورځ کې دوی سره شیر کوو، او ډېر ایډیاز او ډېر ګامونه به مونږ اخلو. خو چونکې نن مونږ پروګرام صرف محض په دې پورې غواړو چې را تاسو د سوشل میډیا سټیپ ولې واغستو، نو تاسو څه مجبوري وه چې را تاسو سټیپ واغستو؟ ډېره مهرباني ورته مومن صاحب، تاسو کو کتلی زما په خیال د هر ادارې د پاره دا د هر ادارې مجبوری ده. ډېر ښه ډاکټران پاکستان کې ماشاءالله موجود دي، ډېر ښه کوالټیز پکې دي، خو کم طرف ته چې موږ د اویرنس پروګرام د اویرنس نوم غخلو، نو د اویرنس کې تاسو ته پته ټول نغټ کردار چې هغه سوشل میډیا دی. زه به څومره پورې خپل کار وکړم، زما سپیچ او زما د کی نوٹ سپیکرز او زما د ایکسپرت ټیم د دې لاس په کم ځای پورې دي، ګامونه به کم ځای پورې ورسي، دا یو کوشن دی. نو د سوشل میډیا قدم چې موږ اوچت کاږي کې مین وجه دا وه چې زموږ د هیفا فاونډیشن چې کوم په هیلت باندې کار کوي، تعلیمي میدان کې حالي زړې لري، نو سوشل میډیا په کار داري چې صرف یو پیښور ډیویژن نه، ټول کې بي کې ته زموږ د خپل خوري شي او خلک ته فائدہ اوچته کی. ډاکټر صاحب، دا به راته ووایه چې آیا تاسو چې کوم د سوشل میډیا دا کوم قدم واغستو، دې لپاره ستا اول نه څه سوچو، څه پلان وو، کله اچانک پلان تاسو جوړ کړی شو؟ پلان خو آفتاب صاحب ضروري خبره ده، مونږ حالي ځلې پورې تېرو څلور پنځو کالو روانې دي. مونږ غوښته ده چې مختلف پروګرامونو کې به تاسو کتلي، ون ډے کانفرنس ډیبیټ، هغې له مونږ خپله تلي هم یو، په هغې کې مونږ شرکت کړی دی.
مونږ چې خپل د تابع وکړه د دې لارې مونږ اوس دا قدم روچت کړو هغې مین وجه دا ده چې چېرته بل یو کانفرنس ته تګ هلته زه هغه ډاډه او د زړه د کومې خبرې نشم کولی کوم چې اوس زه کوم چې دا زمونږ د خپل د ټویټر یا د یوټیوب کوم چې چینل دی دغهرنګه فیسبوک پیج چې شو نو مونږ خپل د زړه د اخلاص دا خبرې قوم ته او اسپیشلی په خاص توګه باندې یوت ته تاسو پته زموږ هیوا فاونډیشن په تعلیمي میدان کې هلې ځلې ډېرې زیاتې دي خو هیل کې مې انشاءالله داسې نه کمې نه دي او په هیل کې تاسو سره نننۍ څه چې مونږ برنږې شو وایو آیسته هغې ماشاءالله مونږ ښه ټیک ټاک کار شروع کړو د هغې ټول نه غټ سټپ چې کوم دی هغه طرف ته به ځو خو خیر بعد کې مونږ د هیفا فاونډیشن یو فل تعارف کوو خپل دې قدمونو کتونکو ته کوم چې زموږ یو وخت کې ګوري دا پروګرام او یقینا زمونږ کتونکو مونږ سره په دې کې هیلپ کوي ولې چې نن سبا مونږ ګورو تعلیمي ریشو ماشاءالله سیوا کیږي په نوښو کې په کارځین کې په لکاو خلک فارغیږي سوشل میډیا باندې ټول ایکسپرت دي او دور د سوشل میډیا دی یقینا مونږ دوی به مونږ مشورې راکوي چې رندمې نوې سکو دغه کول دي هغه کارونه کول دي چې هیفا فاونډیشن په پاکستان کې څه کوي چر دې دا کتونکو یو دا زمونږ چې کوم په فیسبوک پیج بس مونږ لایک کوي دغه شپه کوم لایک کوي دا یوټیوب بس سبسکرایب کوي دا څنګه ټوټر با فالو کوي دی به خنځ مونږ پوره مونږ مرسته کوي مطلب دوی دا زمونږ یقینا زمونږ غړي دي خو بهر اندار ته زما تاسو نه وختونه کول غواړم ډاکټر صاحب چې آیا د هیفا فاونډیشن د خیبر پښتونخوا لپاره نن څومره د یو خوشحالۍ یا د یو اطمینان اظهار چې تاسو یو نوی سټپ واغسته جی بالکل ډیر د خوشحالۍ مقام دی ما خو تاسو ته خپله خبره پہلا څرګنده کړه چې چرته یو لوکل لګې معمولی ایریا د پاره زموږ خبر رسی او چرته ټول خیبر پښتونخوا ته خبر رسی نو هغه کې ټول غټ کردار هم د دې سوشل میډیا دی موږ سره بل اپشن نه دا واحد لار ده چې په دې باندې موږ ګډ ګډ ته خپل ځان رسولې شو مګر زه تاسو یقینا چې په دې د تاسو خبرونه ما یا تاسو داسې کانفرنس تاسو میډیا مې نوې کوي کارا چینز دی کارا اخبارات دی اغه تاسو یقینا وخت وخت اړین کوشش کوي او تاسو کوشش کوي چې تاسو هغه نوټ کې تاسو کاروج ملاو کی ملاو شي او چون کې تاسو څنګه نه چې را سوشل میډیا چون کې هر چا سره ملي بل نه میډیا به څومره خلک ګوري چې د بجدې شو دا کوم کې کیبل شتا نشتا کوم کې چا کړه شتا نشتا کوم ځکه چې سوټي وی ګوري یا نه ګوري دا سوشل میډیا څه پرفارم نه بل چې په مین میډیا موږ ګورو یو خبرې وزل دا بس لاله دوباره غبیا تا کتن کیږي دا سوشل میډیا اوس فیسبوک ته ټوټه چې په دې خبر او هر وخت پروت دي نو تاسو آیا دا اطمینان لرئ ګن چې را سوشل میډیا په ذریعہ هم تاسو چې کوم پیغام به پیغام دی پیغام او کنیکټیویټی تاسو کوم د خیر ښیګړي کوم کارونه کوم مقاصد دي اخر ته پرو پرو ورسی او ډیر ډیر ورسی تاسو سره یقین شته یره جی بالکل یقین نشته سوشل میډیا چې کوم کمی سانګری ازما په خلکو ټول ریسرچ کړی دی پاره کې دی غریب طبقه نه والا دی سټوډنټ نه والا ته د ګورنمنت پورې مطلب ټوئیټر تاسو کو ګورې نو ټوئیټر چې دا لیکه چې کم ده زیات تر زموږ دغه خلک ګوري نو زما د اندازې مطابق د سوشل میډیا ټول لارې مونږ کور کړی دی امید ساتم چې هغه نو یو عام نه خوانده کس زموږ نه ډېر لری کس چې هغه بالکل په سونو فاصله زموږ نه لری دی خو به خبر وي خو ورسره ورسره ګورنمنت هم ان شاء الله اپډیټ وي زموږ کنسرن ډپارټمنټ ټول دا ګوري دا حالي زلي زمونږ وخت سره سره په اپډیټ کیږي اونده کتون کې به ګوري اونده دي کتون کوم دا توقع ساتو دي سوشل میډیا په ذریعہ باندې چې ان شاء الله اونده غو یوت ته دا زمونږ فاونډیشن سپورټ کوي مونږ به سپورټ کوي نو ان شاء الله دا کامیابی لارې لري نه دي تر دې چې سره تاسو کله راستي په واستو نه یاست خپل چې کوم دفتر ملګری دي یا دا خبره تاسو یو بورډ اپ ډایرکټرز دی چې هیفا فاونډیشن په پوره مور کې کار کوي تاسو مشورات وغیرہ کوي جی بالکل جی بالکل مونږ سره زموږ بورډ اف گورنر تاسو وګورئ په هغه ټیم هم د الله تعالی لاک لاک شکر دی زموږ ټیم چې کوم دی هغه ټول د دې هیلث سره ریلیټډ خلک دي مطلب زموږ یو یو بورډ اف گورنر چې تاسو وګورئ هغه پی ایچ ڈی کوالیفایډ کس دی هم کس نه دی دا غي مشورې د پیل نه دا وي زموږ ډېر دوه درې کال هغه زموږ دا سوچو چې سوشل میډیا مونږ شروع کوو خو هغه مونږ کې سره کوټي چې هغه په ځمان دی دا زموږ دا سکرپټ ډیلی شو او دې باندې اوس مونږ خوشاله یو چې را دوه کال لیټ شو او ډېر خو شو ډېر قدم مو چټ کړ دا ته وې ډاکټر صاحب ستاسو دا وخت نه وکم چې را کوم خلک بدل ګوري زه خبر لرم چې به یاران دوستان بلګری خپل پروان ارنګ وي چې سوشل میډیا نه خوريږي تاسو کنن سب سبسکرایبرز دي دوه میاشتې پس کې دي 1000 نمبر دي دا غوښمه په فیسبوک فالوورز یو کیږي په ټوټر فالوورز یو کیږي خو به راځم خلک چې بدل ګوري دا غوښمه تاسو نه کړ چې پروګرام اول طریقات کو وای ته مونږ وړاندې کو کیدو چې دا پروګرام موږ کو دا کې نو تاسو به سو امید لرئ
یره دی امید زمونږ دغه یو امید ده سنته زمونږ امر بالمعروف او زمونږ د فاونډیشن مقصد هم دغه ده کغه هلی ځلی په تعلیمي میدان کې دي کغه د صحت په میدان کې دي تاسو ملکی حالات ګورئ مونږ دا غواړو زمونږ د آواز زمونږ د ایکسپرت ټیم د آواز چې دی د هر وخت ورسي او هر یو کس کې فایده اوچته کړي زمونږ صرف دا مقصد دی امید لرم اوسني ځوانان چې زمونږ کوم دي ماشاءالله ډیریکټیو دي ډېر زیات امیدونه دي د هغې نه زمونږ او کوم د صحت والې سره تعلیمي میدان کې چې کوم خلک وروسته دي نو مونږ چې دغه سپورټ ورکو زمونږ پروګرامونه به انشاءالله اورېدونکي وګوري چې په هیلتو په تعلیمي میدان کې مونږ کمې کمې هلې ځلې دي نو هغې به اټومیټیکلي انشاءالله ایکسپشنل زه یو کیس هم نه ګڼم وخت کې استاد خبره کړ کوم یو تپوس ورکوم یو جنرل خبره ده ستاسو اکټیویټیز د خیر ښېګڼې کارونه دي او خیر مونږ نن په ټاپک دغه نه دی بل وخت خو مونږ چې کوم ستاسو د سوشل میډیا کوم قلم دی په دې دی خو برحال بیا به هم دغه یو کوشچن کوم چې د خیر ښېګڼې کارونه لکه په سوشل میډیا والې پیش کول پکار دي تاسو ولې پیش کوئ د پیش کولو مقصد افتاب صاحب ما تاسو ته همدغه خبره وکړه چې ډېرې فایدې زمونږ د علم نه دي اویرنس پروګرام کې صرف او صرف په هغې کې د دوا یا د بل شي ضرورت نه دی د سورس ضرورت نه دی زه دا خپل علم او زمونږ د دې قابلو خلکو دا آواز چې دی دا ګډ ګډ ته رسول غواړم سوشل میډیا کوم طرف ته چې راځو د سوشل میډیا کردار چې کوم دی ډېر غټ کردار لري زمونږ په دې سپیشلي په خاص توګه د هیوا فاونډیشن په اکټیویټیز کې ډاکټر صاحب تاسو مونږ امید لري عمر مو زه خبره تاسو چې کوم سټوډنټ ته فارغې سالانه که 1000 دی او که 4000 دی په بجټ کې په سونو کې دی په زرونو کې 4000 دی هغه غوسه اکټیویټیز نه خبر دی خو څنګه یو د سوشل میډیا د لارې چې کوم نوی خلک تاسو چې هغه خبر شي ان شاء الله بالکل بخبريږي ځکه چې تاسو غدلی نن سبا اوسنۍ ټرند چې کوم دی غره سوشل میډیا ده تر ډېره وړ غوړ سره مونږ د پاکستان د خیبر پښتونخوا غوړ نه کوو مونږ دا ټرند ته وکړل نو ځکه سوشل میډیا روچت تک لچې دا یو قدم دی چې دې کې مونږ رچانه وسته پاتې نه شو ته به کتون ګنه تا وقول لري آیا چې یو کس ته چې هغه هیف فاونډیشن چلو نوم نه وړي نه او فیسبوک پیج هغه تر هغه چې هغه پر صورت کې دی بچانه یو کتل شیر کړو شه خو به راغله هغه تاسو زمونږ د پروګرام وګوري نو زه دا امید لرم سوشل میډیا د ملګرو دا خلکو نه چې دوی یو سپی دا امید لري چې را هغه بیا دا شیر کی چې زیات نه زیات نور خلکو ته لرشي دا امید لري جی بالکل 100% لرم دا یو جدا را چې لوکل کلمو غدل د میډیا پروګرامونو کړي دي نو په یوت کې ما دا یو اکټیویټي کتلې دا غي جذبه ما کتلې دا چې غي ټول کې بي کې کې تقریبا په ساوث نار خیبر کم ګډ ته تاسو لاړ شي دا خبره ته زمونږ دا پیل سټوډنټانو رسولې طالب علمانو رسولې نو زه د پیننا سو فیصد یقین لرم چې دا به بالکل هم دا سټوډنټان دی هم دا طالب علمان دی هم دا یوت دی دا خبر چې کوم دی چې زرو کسانو ته مونږ رسو نو انشاءالله دو زرو کسانو ته بیاغي فارورډ کړي دا زومی لرم ها ډاکټر صاحب دا دی وایي چې زه خبره کوم سره خو په ډاکومنټس په شکل کې یا په میټینګ کې یا په واتس اپ ایمیل باندې خپل زه خبره ای فاونډیشن دی د ګورنر پاکستان د لاندې مقام کې یو دا زه خبره خبرم دا شیرینګ کې او غفاس کا یو ګورنمنت افسر ملازم زه خبره ایم سوشل میډیا یوز کړی دا یو خبرم دا اوسو کوي دا پروګرام ګوري نو آیا ستا په خیال لګا دا لازمې ده چې چر په سوشل میډیا په ذریعہ حکومت ته یو به پیغام رسی دا لازمې ته غني دا چې لازمې څه کړم چې کلا د یو سړی د ژوند مقصد او داغه د خیر خیګړی کارونه چی چې کلا دا پوزېټیو وي او د خپل قوم او د خپل آینده نسل لپاره یو پوزېټیو سوچ کوي نو زما په خیال ته مومن صاحب ابسو کی زمو په ګورنمنت کې شبر دی خلاف شي بلکې ابا اپریشیټ کوي زمو د فاونډیشن چې واقعي د ډېر د خیر خیګړی کارونه دي او هغه به وخت سره سره ان شاء الله زمو غوړیدون کی زمو کتون کی چې کوم دی پر پروګرامونو کې به وګوري نو هغه نه ثابت شي بلکې مونږ پهلا چې څومره کارونه کړی یا ټول د خیر خیګړی کارونه دي نو آیا ون ډایریکشن کارونه دی به بالکل سپورټ کوي ان شاء الله 100% زه یقین لرم دا که د سوشل میډیا په ذریعہ تاسو جنې ګورنمنت ته پیغام تلخه خبره ده به شک ډیر ښه خبره ده چې بالکل زمو د هیوا فاونډیشن د سوشل میډیا په ذریعہ چې د دې په ساده چې سمرا ټول ما ته ستاسو ستو چې خیبر پښتونخوا کې زمو ټارګټ صرف هغه د هونو خلک نه دی هغه غریبانان چې کم غي د تعلیم وسنه لري زمونږ ټول زمونږ د دې هلو زلو پیغام د رسائی مین سورس زمونږ ګورنمنت چې دا سوشل میډیا دا یا خلک هم دي چې کوم صاحب یې ستا دی هیلت کولی شي ساس فاونډیشن بالکل زه خبر غم نه آی کوم خیر مولانا ان شاء الله زمونږ خبرې تر کیږي راځه چې دغه باندې وخت په غوړم چې را تاسو وکړم کو تاسو درخواست کوی چې را دوی دا پروګرام غلو ګوري چې دا زیات نه زیات شیر کی خلکو ته ټیک کی ملګرو سره شیر کی دا څه پیغام ورکوم واره جی بالکل کتون کو تزما د ټول نه اهم دوه پیغامونه دي چې هغه نمبر 1 د صحت په محکمه کې دي بل تعلیم باندې مونږ کار کوو د دوه محکمې دي د دوه محکمو کې زموږ سپورټ چې کم دی الله تعالی هر څه کوي مونږ دې لپاره وسورس یو
نو زما هر کتون کی تا هر اوردون کی تا درخواست دے چاغه زموگا دا پیغام چې دی ګور پورته ورسې چې دین خلک فائدہ واخلي دا ثواب کار هم دی دا دی ډاکټر سی چې تاسو کله راستې پغستو نو تاسو خپل کم بورډ اف گورنرز یا بورډ اف ډایرکټر سوري کوم دغه سره ریسپانس شته سوشل میډیا دا تاسو قدم واله دغه ریسپانس هغه کو جی دومره خوشاله دی لکه چې غټه وړو کې اختر یو کې هغه چې کله دا خبر سمره زیات ورسی هغه کو دی دته کې ناسي زموږ علم چې کم دی دا مونږ ګور ګور ته خور کو بلکې هغه دا قربانی ته هم تیار دی چې مونږ ته دی د خیبر پښتونخوا کم ګور ګور ته تګي مونږ تابعداري مونږ بزو هغه دا بار ډیره خوشاله خبره ده دا ته وایي ډاکټر صاحب چې وایي خو هیفا کار نه دی پاکستان دی نورم بلا فاونډیشن شته آیا هغه دا به تاسو مشوره ورکړي دغه کې فرض کړي یو سی یو یا جی می د چا با ډایرکټر یې د کهړو شرا خپل نسې سوشل میډیا لارې چې وي کوم تخیر خیر یا فلاحي کارونه کوي د سوشل میډیا لارې وین داسې سټیپس والی څنګه چې تاسو یو سټیپ واغستو خپل سوشل میډیا نتورک کوم شروع کو چې دا وین کوم پیغام دی پونته پاسانه ورسې نو مشوره به کول وای یې رې جبر کول ور کوم ماشاءالله پہلا غزار ډیر تعریف کوم فاونډیشن ډیر دي نمونه باندې اوس ګرانه چې موږ دغه نمونه والو او هر فاونډیشن یو خپل وسه پورې خپل منډه وهلې دا لګې دی منډه وای هم پیغام ورته زما دا دی چې په هر سټیپ کې خوچاره کې د قوم او د خیر ښېګڼې کارونه وشي او هغه د زموږ د غریب قوم د هغې په حق کې وي دا څومره کار چې کوي او هغه سوشل میډیا باندې بیا پلی کوي بې شکه په کار دي ډېر فاونډیشن یې نه پلی کوي خو په کار دا دی سوشل میډیا ته روزي یو خپل زموږ یو انټیګریټي جوړ شي د فاونډیشنو باقاعده یو خپل ټیم جوړ شي که سوشل میډیا ته دوی راشي ته بس فائدہ ورسي سوشل میډیا ته فائدہ خطاب سه بمدا ده چې کوم فاونډیشن په کوم مت کې کار کوي نو هغه نه چې په یو علاقه کې 200 کسان فائدہ اخلي نو 500 دي واخلي دا که خلک زیات قدري شک زیات به خبر او یقینا داسې کې دي چې یاره بیا وو تخلق رجوم شي که څوک صاحب استطاعت خلق شته او خه خلک هم پکې شته چې راغی انداد کو غواړي چې فاونډیشن یې سپورټ کو غواړي چې غریب ته فائدہ رسي یقینا هم سپورټ کوي ډاکټر صاحب زه به یو ځل بیا هم تاسو ښکو یاده کوم او یو ځل بیا هم د زمونږ کم کتون کې دي د تاسو پیغام وکول واره چې را د سوشل میډیا د مینا پروګرام وګورئ چې زیات زیات شیر کی فالو کی خلکو سره شیر کی چې زیات زیات خلکو ته پته ولګي څه پیغام وکول واره پیغام جوړ دی یو د زمونږ غاړو منې او خیره پیغام هم دی خپل کتون کو ته چې تاسو زمونږ پروګرام وګورئ نو دا تاسو د ټول اولین کار دا وګڼئ چې دا شیر کړئ دا ګډ ګډ تور سوي او بیا هر کس هر کتون کې چې دا غزي مداري دا چې هغه دا میسج او زمونږ دا پروګرامونه چې دا فارورډ کړي forwarding is the best way the best and final way especially for the betterment of healthcare systems zamu maqsad dare che throughout kp pakar udar tool duniya lagya ra tool pakistan ki pakar de zamunga kp zamunga working area da mugalu che kp good good ta dawa zura si wadina khalak fayda wali da zamu maqsad de mera mana na kase welcome ji qadar manu katun go tasu chu katun chira da shase tra zamunga discussion shu yakinan ما خو سٹارټ کې مته دا وکړه او موږ دې پروګرام له بقاعده خپل یو نوم د شهر باندې په کوم ټاپک پروګرام کو او چون کې نن آغاز دی نو موږ پکې یو غب شپه مو لګاو او یقینا موږ تاسو خپل یو د قدم باندې کې زیات تر کوشش کوي خبرې ترې وکړي نو را روان اوس کې به زمونږ چې کوم هیفا فاونډیشن په خیبر په مو سیمه کې سوم دی که په دې کې به تاسو سوالات هم کوئ موږ به موږ نه کوئ تاسو یقینا ډیر خلک به چې موږ به اصلاح کوي زو به تنقید کوي خو خبره شي تنقید بر اصلاح زمونږ کوي کمه زه تیر ازي به مونږ ته غلطه يم خي یو که زمون په دي سوشل میډیا کوم پروګرامونه چې مونږ کوو په دي کې بس کوم پروګرامونه نه په دي کې به زمون نو ډیر سپیشل سټوري راځي دي کې به زمون انټرویو نه سپیشل راځي ډیر خبرې اترې بکیږي تاسو مونږ له فیدبیک ضرور راکوي کله چې پروګرام نه خوښ کوم دي کې مونږ څه غلط ویلي څه خبره در تاسو ته دي چې تاسو به تنقیدي نو خبره شي تنقید نه کوي تنقید بر اصلاح زمون کوي او زمون مثلا امید یو دا مونږ تاسو ته یو ریکوست هم کوو چې زموږ د پروګرامونو سلسله شروع شو زموږ پروګرام به عموما په هفته کې تر وخت دوه ورځې کله به دریم کې سلور هم کېږي خو زموږ نه کوشش یې راټایم ان ټایم به موږ تاسو سره په رابطه کې او تاسو به د فیډبیک ډیر زیات ضرورت دي فیډبیک دا چې تاسو تم په هیڅ اډوکیشن کې وخه کار کاری او هیفا فاونډیشن هغه کولی شي تاسو به کینې فوري تور موږ ته غره سوي او د هیفا فاونډیشن چونګې د سیو ناس دی ډاکټر نسار سي هغه ته فوري هغه کوي چې ډاکټر سي په دې کې داسې بهتري راتلی شي مزید ځکه چې موږ متاست اوس هغه ټول هیفا فاونډیشن چې سم دی سمرم دی دا به تاسو وړاندې کړو نو زموږ مدا درخواست تاسو نشي دا پروګرام تاسو به موږ غازی ته شیر کوي دا رنګ په فیسبوک شیر او پیج به زموږ پروګرام شیر کیږي د یوټیوب په لینک باندې به شیر کیږي په ټوټر به زموږ په قاعده باندې دا موږ ټول کنیکټ یو سوشل میډیا نتورک سي
نو اته زمون چې کوم لینک ته هغه به شیر کیږي تاسو ټوټم زمون فالو کوي او زیات نه زیات دا اورس نه وای دا په ګروپونو کې شیر کوي یا سوشل میډیا باندې پیرا وای ها کوم دي کې تاسو څنګه تخکاری کاریدله زمون نه دی پروګرامونو یا د سوشل میډیا د لارې مقصد هم دی چې څه کمی او کمی خواري هغه په انسان کې وي په یو ملک کې وي په یو ګورمنټ کې وي په یو فاونډیشن کې کېږي هغه ځکه وي اگر میں تو وہ خبر یہ تریم کو یقینا چیز بم سے کمے دے نہ سوشل میڈیا نہ لاخ رو کڑے من گیلہ دا آغاز دے پارو شو چر تا سو با آغا کمے من تا پگو تا کوی یقینا زم بم دا کوشش چی آغا کمے من پورا کرے شو دای پر بھرپور با ہیفا فاؤنڈیشن خیبر پکن خوا خپل یو کردار نہ ادا کول پورا پورا کوشش کی قدر منو من متا سو سری انشاء اللہ تا سو من سره من بعد نو اس اجازه ته وړو زافتہ مومن دا ډاکټر سید هم سمزم چې خبرې ته رو شوې ډاکټر نثار عادل نو اوس موږ له اجازه راکړي تر داغي چې بل پروګرام کله موږ ریکارډ کوو ریکارډ کوو ان شاء الله نو به تاسو سره موږ شیر کوو داغي تر اجازه وړم الله پامان.